یو بزرگ پلار تیرے دا پا یو قبر یولیدو تی تپوسو کو چی سال دے قبر والا ورت آوازو کو چی پاس نسد حال پختنی کے دیر ضرب لاندے راشی پسترگو بے اگوری چی لاندے سال دے نو کپا بیانم پا سمجھ کے نرازی کنا نو پسترگو بے اگوری که خیری ور روان یی زیر وقت کی بم نیولی او ملا با ملم بی او جنازه با مکی جنازه مم نشتا قسم پخده دا منگا یو منگا دا طالبان منگا امامان کلک غوڑ غندیویو صدر کیو خود دعا بوگو جا خدای دیو بخی تاسو دے خدای دا جماعت ہوئی دا جماعت کی چناستی ہے تمرا خلق چه تاسو چه چاہتا وائی چه خدای دیو بخی دا صرف دا جب آوازی کدڑا آوازی او آئی پا دا ایمان چه دا پا جماعت کے ناس نو دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے کما خبر چه دڑنا نہیں باغی کے اثرم نہیں خدای قبلائیم نا ذکر چه خدای زمون پڑونو پوئی دے کنا نمونگا ٹولو اہل کا دعاو کہ خدای دیو بخی دا خدای دیو بخی تاسو سوائی چه خدای دیو بخی دا سوائی دا چکا دیزے کرن ٹھوکو تاسو دیزے کرن ٹھوکو چه خدای دیو بخی وہ صرف دا جب خبر ہو نو دا آخر زمانے اسلام دے حدیث کے راضی چه دا آخر زمانے اسلام با پجب ای او دا جب نلان دے بنئی حدیث شریف دا سے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تو فرمائل چه زما پا امت با یو دا سی زمانہ مراشی چه دا ہوئی اسلام با پدی جب اوی او دا مرائی نا بے اخکتا نہیں نو زمونگا اسلام چه دے اغم پا جب دے دا مرائی نا اخکتا ندے او خدای دے او بخیم پا جب دے دا مرائی نا اخکتا ندے نو مو یا مردود تے نفیت یا ندرود جنازہ دیم کوروان دے بیڑی دے غر کدا او چه لمبو دیم خدای خبر چپسم دے لمبایم کن لمبای خوارت خوڑت در تو کی زکا گوری چا پردی مردی دیری دی اگا غاسل کنا چه پردی دی سمی دے کپڑے نوے جناز اگا مڑے بیڑی غر بلدا چار لمبون کے دے مڑی پا لمبام نبوئی گی خانہ خراب اور زڑے را پاسی ہوئی زمڑے لمبام تاؤستا دا مڑی لمبولو چل در دی وای تا خو شیخ ہمیں کنا دا مڑی پا لمباو کے فرض و واجب پی جنے اندازہ کوئے مجھتالا دا مڑی دا لمبات فرض و واجب نے پی جنے نو تابا مڑے لمبولے سنگئی نو دے وجن عزیزانو د ملک په علاج سوچ پکار دے او چې د چا مزغو کې د علاج مادوي هغه له څوک نږدې نه ورځي وقتی طور د غیانو غوندې شنه غیا لټو ور منډوو دا نه ګورو چې دا غیا پردای دا په ور خورالما خو په پردی پټی چې ساروی ګټ شي نو د پردی پټی کاهی سره غټ کوتا کی بیا د ساروی ملای او داغه منډی وی نو په پردی پټی ور منډم غیا پس خوالی دی خود خپل املا ډبونه به مو ګوري اور سره با د خلاصي اسباب ځان لپخپله جوړي خېټه ستا پر سي دلې دا او تیزونه زاچم ستا خېټه پکینی چې سو پورې تا په خپله تیزونه نه اچو په قیامت کې وګوره قرآن ویلی دی ولا تزر وازرة وزر اخرى قیامت کې به د یو پیټه بل ته نه په سر کیږي هر سړي ته به خپل خپل پیټه په سر پلار به د زوی پیټه نه په سر او زوی به د پلار پیټه نه په سر لور به د مور نه په سر او مور به د لور نه په سر قرآن ویلی دی وافی جسے یوم یفر المرء
یوم یفر المرء من امه وصاحبته وبنیه. قرآن ویلی چې دا به داسې ورځې چې مور به د لور نه تختی او لور به د مور نه تختی، پلار به د زوی نه تختی او زوی به د پلار نه تختی، چې هسې نه څه ونه غواړي رانه. قرآن ویلی. د دې وجې نه هر سړی به د خلاصي اسباب ځان له پخپله جوړوي. نن په دې دوکه کې مونږه خلقو ساتلی یو. پیر راته وایي چې بس زما د حلقې نه چې ووتې غرق. په دې دغه کې یو جرګه وه دی جمرود کې، نو سړی ما ته وایي چې خدای لا وګوره چې صایبان را پسې روانه والي. صایبان ما چې هغه خدای دی ووایه چې چا پیدا کړی دی موږ ته سړي نه شو لیده. صایبان را پسې روانه والي. صایبان دا هغه د مشرک مزاج خلق دی او د مشرک زامن. خدای موجود دی د هغه په مخ کې خو د بل حق نه مني. قرآن موجود دی د هغه فیصله خو نه مني. حدیث موجود دی د هغه فیصله نه مني. او صاحبان رانه والے دې نه زیات د مشرک بچی بل څوک کې دی. خبره خو د قرآن ده چې قانون دی. دا صاحبان چې دي دا د قرآن نه بالاتر دي. قرآن قانون د صاحب د پاره دی کنه. قرآن کې راغلی دی خدای پاک وې عیسایانو ته چې تاسو چې عیسی ته خدای وایي که دا عیسی ما راونیو تاسو بیا رانه خلاص کئ. تاسو بیا رانه خلاص کئ. نو عزیزانو عرض میں داو چې هغه پیر ته شیطان وایي چې ته خو لوی سړی خلق د لاسونه سپی او دادی او دادی. خو پیر سے پام کوا چې چرته داسې ونه وی چې زه دا زه ټکی ونه کې چرته او کدی وویلې چې زه نو داسې بشی لکه چې زه. ما شپږ لکه کاله د خدای عبادت کړو. شپږ لکه کاله او یو ځل مې ځان ته وویل چې زه قال ما منعک الا تسجد اذ امرتک. ای شیطانا ولې دې سجده آدم ته ونه کړه چې ما درته حکم وکړو. قال انا خیر منه. یا الله زه دنه بهترم. نو الله را تسوي فخرج منها فإنك رجيم إن عليك لعنتي إلى يوم الدين. دا زدی ولی ہوئے زویل والا بل سوکشتا پا دی کائنات کے دا سے سوکشتا چاہا ہوئی چیز خان ہوئی چیز نواب ہوئی چیز ارباب ہوئی چیز دا پاکستان کوسا ڈب حکومتونه ہوئی چیز دا سے سوکشتا پاکستان کے ہر حکومت چراغلے ادوالی دی چیزا مائی میجارٹی بٹو ویلے مائی میجارٹی انجام دیو کا تو چاہ میجارٹی موجود ہوا او دے پانسی کے دو او اگا میجارٹی خلاص نکڑے شو دسے وقت ہے نا نو دسی څوک شته چې د دنیا کې وایي چې زه خو یو د خدای ذات دی چې ځان ته وایي چې زه ته په څه شي غاویره یې خوارشې د یو څپېړې نه یې چې یو پړق دې ووامه لس بازینګرې در باندې واړو. تاسو خیال راغی هغه ورځ یو